سلام زمو خبری ټولګي ته خراغلاس نن سه شنبه د تل 22 چې د اکتوبر له 14 سره سمون لري په سر کې د مهمو خبرونو سرټکی د مهمو دولتي او نا دولتي ادارو لخوا د کابل بانک د کړکې د تورونو ضمانت د افغانستان بانک و وزارت مالیه اینا را ضمانت کرده بودند به ستر محکمه افغانستان و بعدم قاضی قضات افغانستان احکام دادن که لقاطیت حکم تا دوسیه فیصله میشه اینا به ضمانت معتبر از بند رها باشند. در وزیران شورا در لمره اقتصادی غونډه جوړیدل مشکل شغل، مشکل بیکاری، مهمترین مشکل مردم افغانستان تشکیل میده. شاید بعد از ناامنی عمدترین مشکل در کشور ما باشه. در ټاکنو د خپلواک کمیسیون د مرستیال په وروستۍ څرګندونو غبرګونونه او د اسلامي دولت د جنګیالیو پر ماتې د برېټانیا ټینګار. اوس هم پوره خبرونه بیان سمیع الله جلالزی. د کابل بانک په کړکیچ کې ډیری ښکیل کسان د معتبرو دولتي ادارو په ضمانت خوشي شوي دي او د محکمې تر حکم وروسته هم په لوړو بانکي څوکیو کې پاتې شوي دي. په دې منځ کې د ملي بانک او نوي کابل بانک مشران په دې وروستیو کې تښتیدلي او لویه څارنوالي وایي د دې دوو کسانو ضمانت مالیې وزارت او د افغانستان بانک کړی دی. لویه څارنوالي خبرداری ورکوي که دغه دوه تنه محکمې ته حاضر نه شي تضمین کوونکي به یې تر قانوني څار لاندې ونیول شي. پد اسال کې چې د دوسیې نه لرل د چارواکو په تیر بیا د مالی چارواکو په ګمارلو کې اصلي شرط دی. خود کابل بانک د کړکیچ دوه تورن له هغې وروسته چې په زندان محکوم شول د مالی وزارت او د افغانستان بانک په ضمانت سره خوشي شول او د ملي بانک او نوي کابل بانک د ریاست په چوکیو یې خپلو دندو ته دوام ورکړ او د کابل بانک د دوسیې د پرانستلو لپاره د ولسمشر له حکم وروسته د ملي بانک رئیس محب الله صافي او د نوي کابل بانک رئیس مسعود موسی غازي وتښتېدل. اوس لوی څارنوالۍ ګواښ کړی چې د دغو دوو تنو له ضمانت کوونکو څخه به پلټنې وکړي. در حیثې آقای محب الله صافي و موسی خان غازي د افغانستان بانک و وزارت مالیه اینا را ضمانت کرده بودند به ستر محکمه افغانستان و بعدا قاضی قضات افغانستان احکام دادند که لقاطیت حکم تا دوسیه فیصله میشه اینا به ضمانت معتبر از بند رها باشند. فعلا نزد سارنوالی در صورتی که آقای موسی غازی و محب الله صافی حاضر نشوه اشخاصی که اینا را ضمانت کردند اونا نزد ما قابل تعقیب عدلی دانسته میشن. د کابل د استیناف محکمې رئیس وایي د کابل بانک د تورنو 1.5 دوسیې نوموړې محکمې ته رسېدلي او اوس د دغو دوسیو په اړه څېړنې پیل شوې دي. انشاءالله د خلال ازي هفته ورسره شان کار میکنن به هفته بعدي انشاءالله به نتیجه خواهیم رسید. لا بل وخت دغه محکمې رئیس وایي د کابل بانک دوسیه په دغو دوسیو کې د نیمګړتیاو له پګوته کولو وروسته بیرته مسترده شوه. بداها نواقص در داخل دوسیه وجود داشت که باز دوسیه در پرتوی یک قرار قضایی به اساس مصالحیت هایی که محاکم دارن در پرتو قوانین نافذه کشور دوسیه ارسال شده بود به څارنوالی که بعد از او باید یا به این ارتباط همون مواد و همون مواردی که در این قرار گنجانیده شده باید او را حل کرده باشند. د کابل پولیس و تروس د کابل بانک د کړکیچ له 1.5 تورنو څخه 8 تنه نیولي دي. 2 تنه یې اوس تښتېدلي او ویل کېږي 2 تنه نور چې هندي وګړي دي په کابل کې د هند سفارت په ضمانت خوشي شوي دي. امیدوار هستم که این قاطعیت رئیس به جمهور و تطبیق قانون به جایی برسه که هیچ پالوی در مؤسسات سیاسی و حقوقی و قضایی ما از او پوشیده نمانه و من جمله کابل بانک باید اقدامات قانونی بکنه. ولسمشر غنی لوی څارنوالۍ ته 15 ورځې وخت ورکړ چې زر تر زره د کابل بانک پخواني مسؤلین او نور هغه کسان او چارواکي چې د کابل بانک په کړکیچ کې رول لرلی دی محکمې ته معرفي شي. اقتصادي ننګونې له امنیتي ستونزو وروسته د لوی ګواښ په توګه ګڼل کیږي. اجرایوي رئیس عبدالله عبدالله د دې مطلب په څرګندولو سره د وزیرانو شورا په لومړۍ اقتصادي غونډه کې د مالی وزارت ته لارښوونه وکړه چې د بودیجې د کسر څرنګوالی ډیر ژر روښانه کړي. بلخوا ښاغلي عبدالله د احصایې مرکزي ادارې ته لارښوونه وکړه چې په هیواد کې د وزګارانو شمیر معلوم او راپور یې چمتو کړي.
د سیشن به پر د وزیرانو شورا لمړنۍ اقتصادي غونډه د اقتصادي برخو د مسولینو په ګډون د اجرایی رئیس په مشرۍ په مرمرینه معنی کې جوړ شو. اجرایی رئیس په دغه ناسته کې په هیواد کې د اقتصادي وضعیت د ښه کولو لپاره د هڅو خبره کوي او د مالی وزارت حکم وکړ چې زر تر زره د بودیجې د کسر څرنګوالی روښانه کړي. ښاغلی عبدالله ټینګار کوي د دغې موضوع له روښانه کېدو وروسته به ډېر زر له مرستندویو ادارو سره غونډه جوړه کړي. مسائل اقتصادی، مشکل شغل، مشکل بیکاری، مهمترین مشکل مردم افغانستان را تشکیل میده. شاید بعد از ناامنی عمدترین مشکل در کشور ما باشه و به ناامنی هم تاثیر داره. اجرایی رئیس وزگاری په هیواد کې بلستون زګنی او د احصایې مرکزی ادارې ته حکم وکړ چې د وزګارو کسانو او کارګرانو شمیر په واقعي توګه په ریپورت کې هغه ته وسپاري. سربیره پر دې د صادراتو او وارداتو د کچې روښانه کېدل د اجرایی رئیس له نورو حکمونو څخه دي چې د سوداګرۍ وزارت باید په دې اړه ډېر زر ځواب ووایي. ما متکی به واردات هستیم و یک اقتصادي تجارت ما بیشتر به واردات متکی است. در این رابطه البته چه کارهای صورت گرفته میتونی به تمام سکتور اقتصادی تعلق میگیره. وزارت محترم تجارت کسر بیلانس تجارت اگر گزارش بدن بر ما. دغه څرګندونه په داسې حال کې کېږي چې له دې مخکې د مالیې وزارت مسؤلینو د دولت په عادي بودیجه کې د کابو 1 میلیارد افغانیو کسر خبره کړې وه، خو چارواکو ویلي که نړیواله ټولنه په دې برخه کې له افغانستان سره مرسته ونه کړي ښایي چې افغان حکومت د خپلو کارکوونکو د معاشونو په ورکولو کې له ستونزو سره مخامخ شي. له دې سره سره ټاکل شوې د نن شپه د کابینې غونډه په ولسمشرۍ ماڼۍ کې جوړه شي او د دغې اقتصادي غونډې پرېکړې به له ولسمشر سره هم شریکې شي. د کورنۍ چارو وزارت سرپرست وایي د پولیسو د یو شمیر چارواکو په ګمارلو کې له سیاسي نفوذ څخه کار اخیستل کېږي. د دې وزارت سرپرست وایي تر اوسه نه دی توانېدلی چې په پولیسو کې د سیاسي نفوذ مخنیوی وکړي او دا کار د بې عدالتۍ لامل شوی دی. د حکومت دا لوړ پوړی چارواکي زیاتوي افغان امنیتي ځواکونه پیاوړي شوي او نور د بهرنۍ ځواکونو جنګي شتون ته اړتیا نه لري. د کورنۍ او چارو وزارت سرپرست چې د هیواد د امنیې قمندانانو په غونډه کې یې د پولیسو په وړاندې د ننګونو خبره کوله وایي نه دی توانېدلی چې د پولیسو په لیکو کې د ځینو کسانو په ګمارولو کې د سیاسي نفوذ مخه ونیسي. ښاغلی داودزی د پولیسو د کار په وړاندې ننګونو ته اشاره کوي او زیاتوي د ښځینه پولیسو لپاره د ښه چاپېریال په برابرولو نه دی بریالی سوی. د کورنۍ او چارو وزارت سرپرست د پولیسو د دندو نه خوندیتوب، د پولیسو د یو شمیر قمندانانو نه کاروندوالی او د استخباراتي ادارو ترمنځ د همغږۍ نشټوالی د پولیسو په وړاندې ننګونې ګڼي. طول یک سال هم در تغییرات، تبادلات، ترفیعات، واسطه و واسطه بازی و مداخلات سیاسی رول داشت و ما منعیس وزیر داخله در دا این مورد قصور خود میپذیرم. شاغلی داوزی وای افغان ځواکونه د نړیوال ټولنې په مرسته پیاوړی سوي او د هیواد امنیت ټینګولای سي، خو د نړیوال ټولنې مسلکی، مالی، سیاسی او روزنیزو مرستو ته اړتیا لري. نړیوال امنیتی ما در ساحه جنگ، در ساحه جنگ ضرورت مبرم به کمک نیروهای خارجی نداریم، اما برای مدت‌های طولانی و کمک مالی و تخنیکی و مشورتی و تربیویشان ضرورت خود داشتیم. د کورنۍ او چارو وزارت سرپرست د نړیوالې ټولنې د دیار لس کلونو مرستو له امله مننه کوي او وایي افغانستان داسې ځای دی چې ترهګر پرې تیریږي. د دوی مرکزونه له افغانستان څخه بهر دي او نړیواله ټولنه باید په هغو ځایونو کې د ترهګرو په مرکزونو بریدونه وکړي. د ټاکنیزو چارو کارپوهان او یو شمیر هیوادوال د ټاکنو د خپلواک کمیسون د مرستیال د پرون ورځې څرګندونې د خندا وړ بولي. د ټاکنو د خپلواک کمیسون مرستیال پرون په خپلو څرګندونو کې د افغانستان ټاکنې په سیمه کې ډېرې بریالۍ وبللې او وایي ویل تر هغه وخته چې قانون بدل نشي هیڅوک نشي کولی د ټاکنو د خپلواک کمیسون کارکوونکي له دندو ګوښه کړي. بلخوا د ټاکنو د خپلواک کمیسون پخوانی رئیس وایي ښه به دا وي چې د یاد کمیسون غړي په خپلو ناکامیو اعتراف وکړي او له خپلو دندو ګوښه شي. بلخوا پر ټاکنو د څار یو شمېر ټولنې وایي باید ډېر ژر په ټاکنیزو کمیسونونو کې سمونې راشي او کړکېچ ته
د ټاکنو د تګاملین محاکمه شي. د درې نوي کال ټاکنې په سیمه کې بریالي انتخابات او کپنړۍ کې لشرمډه کې ټاکنې د انتخاباتو د خپلواک کمیسیون مرستیال د دوشنبه په ورځ د افغانستان انتخابات په سیمه کې بریالي ټاکنې وبللې. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون پخوانی رئیس د خبرې د خنده وړ بولي او وایي د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د اوسنیو غړو ناکامۍ نه یوازې په نړۍ کې د افغانستان انتخابات بدنامه کړل، بلکې په هیواد کې نوې دیموکراسۍ ته هم سخت زیان ورسوه. ما فکر میکنم که اندکی شکست نفسی کردین. در سطح جهان این انتخابات بی‌نظیر بوده. در ټاکنو د خپلواک کمیسیون پخوانی رئیس د پارلمانی انتخابات د ترسره کولو د څرنګوالي په اړه داسې نظر لریم: تمام موارد از بررسی های عوامل جنجال تا تعقیب عدلی و قضایی باید در اجندای کار کمیسیون اصلاحات بنیادی انتخاباتی که در توافقات سیاسی مد نظر گرفته شده باید مد نظر باشد. لابل خود ټاکنو څارونکو ادارې له کړکېچ سره د انتخاباتو د مخامخ کولو د عاملینو د بېله ځنډه په ګوته کولو وختون کیدیم. انتخاباتی بود که بسیار رشخن بود، مردم در به در خاک به سر کردن. باید کمیسیون انتخابات مکمل لغوه و به سرانوالی معول شود. په هیواد کې د ولسمشرۍ ټاکنو بهیر څه د پاسه شپږ میاشتې دوام وکړ. په دې موده کې پر ټاکنیزو جنجالونو او د هیواد او خلکو په بې برخلیک کېدو سربیره د هیواد اقتصاد ته هم زیان ورسید، امنیت له خراب شو او په پای کې د خلکو رایې ته درناوی ونه شو. د دغو ټولو ستونزو عاملین د ټاکنیزو کمیسیونونو مسؤلین ګڼل کېږي. سترې محکمې د اروزګان ولایت د محکمې رئیس وروسته له هغه له دندې ګوښه کړ چې نوموړي له تلونیو سره په خبرو کې قضا فاسده وګڼله. د سترې محکمې اداري امر پر دې قاضي تور لګوي چې د اسنادو په جار کې لاس لري او د دولتي توکو څخه ناوړه ګټه پورته کوله، خو اوس پوښتنه دا ده چې د اسنادو جعل او له دولتي امکاناتو څخه د ناوړه ګټې اخیستنې سزا له دندې څخه ګوښه کیدل دي او نوموړی له تلونیو سره تر مرکې مخکې ولې له دندې نه ګوښه کېده. بلخوا ستره محکمه وایي له دې وروسته هیڅ دولتي چارواکی او یا هم اداره د بندیانو لپاره د بې برخلیک کلمه نشي کارولی. ستره محکمه وایي د هیواد قاضیان په فساد ککړ نه دي او په دې اړه تورونه بې بنسټه دي. لا بلې خوا دغې ادارې د اروزګان ولایت د محکمې رئیس قاضي حبیب له تلونیو سره له مرکې وروسته له دندې ګوښه کړ. این شخص که حبیب الله نام فارغ یکی از مدارس پاکستان هست که بدون ارزیابی، یعنی شخصیت علمی هیچ نداره و هیچ اعترافی به شخصیت علمی او نیست تا اینکه او بتانه تولی وظیفه مهمی را همانند قضا داشته باشه. دغه قاضی له تلونیو سره په خبرو کې د هیواد قضا فاسده بللی و: هغه قاضیان چې هغه قضاوت مل دي، قضاوت وال دي، قضاوت پال دي، قضاوت پو دي، هغوی ته هیڅ توجه نه ده شوې. د هغوی استدامي دوسیې روزانه د هغوی مخې ته ولیږي، لیکن چونکه روابط نه لري نو هغوی ته توجه نه کیږي. لا بلې خوا د سترې محکمې مسؤولین وایي له دې وروسته باید د بې برخلیکه بندیانه کلمه ونه کارول شي. قضا بعد از این به این گونه حرف‌های نامسئولانه و به کار بردن اصطلاحات نادرست پاسخ خواهد داد و ساکت نخواهد بود. لدی مخ که ولسمشر غنی هم د هیواد په عدلی او قضایي ادارو کې د فساد شتون په اړه اندېښنه څرګنده کړې وه او عدلی ادارو ته یې یوه میاشت وخت ورکړ تر څو اصلاحات رامنځته کړي. د افغانستان د کورنیو چارو پخوانی وزیر علي احمد جلالي وایي افغانستان له ډیرو ننګونو سره مخ دی. نوموړی وایي د افغان حکومت پر وړاندې ډیرې ننګونې پرتې دي او دا حکومت لږ امکانات لري. علي احمد جلالي زیاتوي حکومت باید د خپلو ژمنو په پلي کېدو کې هڅې وکړي. د کورنیو چارو پخوانی وزیر علي احمد جلالي د یو سیاسي حزب د شتون د اعلانولو پر مهال د ملي وحدت حکومت له ډیرو ننګونو سره مخامخ وباله. ښاغلی جلالي وایي نړیواله ټولنه به د تیرو کلونو په شان له حکومت سره مرستې ونه کړي او د ملي وحدت حکومت باید له دغې ستونزې څخه د افغانستان د خلاصون لپاره جدي هڅې وکړي. وحدت ملي خودش ایجاب زیر میکنه که همه ظرفیت ها یک جای شوند و به صورت مجموعی برای بردن و بیرون کشیدن افغانستان از بحران کمک بکنه. د هیواد د کورنیو چارو پخوانی وزیر د ملي وحدت حکومت د بریالیتوب لپاره د ستراتیژیکو موخو پر ټاکلو ټینګار کوي او وایي دغه حکومت باید خپلو موخو ته د رسیدو لپاره توانمن او وړ کسان په دندو وګماري. تا
تنها مسئله چی نیست، مسئله پروگرام نیست، یک کس میسازد پروگرام میسازد، برنامه میسازد، اما مردم باید در این زمان به این متوکل شود که امکانات و نهادهای هم موجود است که او تطبیق کرده بتانه. ښاغلی جلالي د افغانستان جګړه د بهرنۍ په تیره بیا د پاکستان د لاسوهنو له امله بولي او وایي ولسمشر اشرف غني احمدزی او اجرایي رئیس عبدالله عبدالله باید په هیواد کې د امنیت د ټینګښت لپاره جدي ګامونه پورته کړي. بیا هم ښه راغلاست، اوس هم پام وکړئ څو بهرنیو خبرونو ته. په بشپړه توګه د سوریې د کوبانی سیمې د نیولو لپاره د اسلامي دولت د جنګیالیو له هڅو سره سم د برېټانیا د بهرنیو چارو وزیر په بشپړ ډول د دې ډلې په ماتې ټینګار کوي. نوموړي وویل د اسلامي دولت پر جنګیالیو د نړیوال ائتلاف هوایي بریدونه روان دي او اوس اړتیا نشته چې د نړیوالو هیوادونو سرتیري له یادې ډلې سره په ځمکنۍ جګړه کې ښکیل شي. د اسلامي دولت د ډلې پر جنګیالیو د نړیوال ائتلاف د هوایي بریدونو له دوام سره سره دغه جنګیالي سخت هڅه کوي چې د سوریې د کوبانی سیمې بشپړ کنټرول په خپل لاس کې واخلي. د سه‌شنبې په ورځ د کورد ځواکونو او د اسلامي دولت د جنګیالیو ترمنځ د نښتو له زور اخیستو سره هممهله په کوبانی سیمه کې څو چاودنې وشوې، خو کورد ځواکونه ادعا کوي چې د اسلامي دولت جنګیالي یې شاته تمبولي او په کوبانی سیمه کې پر مهمې غونډۍ ولکه ټینګه کړې ده. اخوا د برتانیا د بهرنیو چارو وزیر وایي اړتیا ده چې په عراق او سوریه کې د اسلامي دولت د ډلې پر جنګیالیو د نړیوال ائتلاف هوایي بریدونه دوام ولري. خودی ته اړتیا نشته چې د لویدیځو هیوادونو سرتیري په سوریه او عراق کې ځمکنۍ جګړه وکړي. موږ دا څرګنده کړی ده او د امریکا متحدو ایالتونو هم روښانه کړی ده چې د دې جګړې د دوام لپاره د لویدیځو ځواکمنو هیوادونو له ځمکنیو سرتیرو څخه ګټه اخیستنه سمه نه ده. په داسې حال کې چې له ترکیې سره پر پوله د سوریې په کوبانی سیمه کې اوسنیو نښتو زور اخیستی، ټاکل شوی ده د امریکا متحدو ایالتونو ولسمشر په نږدې راتلونکي کې د نړۍ د څه باندې شلو هیوادونو له پوځي قومندانانو سره په واشنګټن کې وګوري. په دې لیدنه کې به په عراق او سوریه کې د اسلامي دولت د ډلې پر وړاندې د مبارزې پر څرنګوالي بحث وشي. ایران او سعودي عربستان یو بل د منځني ختیځ په هیوادونو کې په لاسوهنه تورنوي. د سعودي عربستان د بهرنیو چارو وزیر وایي که ایران په سیمه کې د کړکیچ د هواري غوښتونکی دی، لومړی باید له سوریې څخه ټول نیواګر سرتیري وباسي. بل خوا د ایران د بهرنیو چارو وزارت مرستیال د سعودي عربستان د بهرنیو چارو د وزیر تورونه ردوي او وایي ریاض باید په سیمه کې د خپل مثبت رول له لوبولو بې خبره پاتې نشي. او د هند بهرنیو چارو وزیر وایي دوی د کشمیر په سیمه کې ډزې لومړی نه دي پیل کړي. راجنات سنگ وایي هند هیڅ وخت هم د نورو هیوادونو د نیولو او یا هم پر هغوی د برید هڅه نه ده کړې. نوموړي وویل پاکستان هر ځل په پاروونکو اقداماتو لاس پورې کړی او هر کله چې له مقابل ځواب سره مخ شي نارې سوري وهي او د ملګرو ملتونو څخه د مرستې غوښتنه کوي. بیا هم ښه راغلاست، دا هم څو اقتصادي خبرونه. له دې وروسته به هر هغه بار وړونکی موټر چې له ټاکل شوي وزن څخه زیات بار ولري تر 340,000 افغانۍ پورې به جریمه شي. د فواید عامې وزارت د نوې مقررې له مخې هر هغه بار وړونکی موټر چې تر شپږو ټنو ډیر بار اخلي 340,000 افغانۍ جریمه کیږي، او هر هغه بار وړونکی موټر چې تر شپږو ټنو زیات بار اخلي د هر ټن بار په بدل کې به 50,000 افغانۍ جریمه شي. د فواید عامې وزارت وایي سرغړوونکي به هم عدلی او قضایي ادارو ته وپیژندل شي. دا ما فواید وزیر وایي د شپاړس ماده یې مقررې له مخې چې پر لویو لارو د بارونکو موټرو د څارنې لپاره تصویب شوې ده، تر دې وروسته به اضافه بارونکو موټرو ته لوی جریمې ورکړل شي. اتون اضافي به اساس تصاعد حسابي چیز میشه، قیمت بالا میره که این قیمت های ازی در دو تن 7,000 میشه، به می ترتیب بالا تا به 48,000 افغانی جریمه، اگر به 6 تن میرسه وزن ازی به 40، یعنی جریمه ازی به 48,000 افغانی میشه. دما فواید د وزارت چارواکو په وینا تر دا مهاله د هیواد د لویو لارو پر رغولو 4 میلیارده ډالر لګیدلی دي، خو د زیاتي بارونکو موټرو د تګ راتګ له امله د لویو لارو ډېرې برخې په کمه موده کې ویجاړې شوې دي. تقریبا در حدود بیشتر از 4 میلیارد دلار سر سرک های افغانستان مصرف شده و این دارایی باید حفظ شد. به اساس مقرره جدید سیستم های مختلف کنترل برای ما اجازه داده
سیستمای جریمه است، سیستمای حقس عقل وزن است. یک مقدار پولی که از طریق بانک جهانی در اختیار ما قرار گرفت، زیادتر پول ما در حفظ مراقبت پریودیک یا حفظ مراقبتی که در بسیاری از نقاط سرکای اسفالتی را که تخریبات داشتیم، چون حجم از پول قدر زیاد نبود که تمام سرکا را کاور میکرد. در تمام 34 ولایت جایی که سرکای اسفالتی مشکلات خود داشت یا درزای به وجود آمده بود یا چقری های در سرک در بسیاری قسمت ها که اشد ضرورت بود کاتگوری بندی شده، در همین سرکای به مصرف رسیده. دامه فواید وزیر وای چی ډیر ژر به د کندهار دامه فواید رئیس او د کندهار د لوړ توناج د تلی امیر لدی عمله چې زیاتی بړونکو موټرو ته پر لوی لارو د تګ راتک اجازه ورکړي ده. له خپلو دندو لنګ شي د نوې مقررې له مخې هغه بړونکو موټرونه چې پر بیلابیلو لوی لارو تګ راتک کوي دامه فواید د وزارت له خوا تلل کیږي او باید سل افغانۍ د قل وزن په نوم دامه فواید وزارت ته ورکړي. د سوداګرۍ او صنایع وزارت وایي د تیر نظام له لارې د لیږد رالیږد د زیاتوالي لپاره اساسي بنسټونو ته اړتیا شته. د سوداګرۍ او صنایع وزارت د ترانزیت مشر وایي د هغو ترانسپورتي شرکتونو په معیاري کېدو سره چې د کارني تیر جواز یې ترلاسه کړی او د افغانستان د لاجوردو ترانزیتي لارې په کارولو سره به تر اروپا پورې د هر کانتینر سوداګریزو توکو په لګښت کې تر 3000 ډالره کموالی راشي. د سوداګرۍ او صنایع وزارت په وینا هر موټر چې د تیر په نښان حرکت کوي له پیل څخه تر پایه پورې په هیڅ ګمرک کې نه درول کیږي. د سوداګرۍ او صنایع وزارت چارواکي وایي چې دغه وزارت هڅه کوي د تیر د نظام له لارې د لیږد رالیږد د پیلولو او پراختیا لپاره اړین بیخ بنسټونه لکه معیاري پارکینګونه او د تخنیکي خدماتو امکانات برابر کړي او هغه ترانسپورتي شرکتونه چې د کارني تیر جواز اخیستی هم باید له دغه نظام څخه د ګټې اخیستنې لپاره خپل وسایط او خدمتونه معیاري کړي. یگانه سیستمی که یگانه کنونسیونی که ما بتانیم مشکلات ترانزیتی افغانستان را حل بکنیم همین سیستم تیر است. این را باید دولت افغانستان، جامعه جهانی و خود سکتور خصوصی باید بسیار جدی بگیرن و این موضوع را تا شب یک نتیجه بسیار درست و خوبی را ما ازش استفاده بکنیم. اخوا د سوداګرۍ او صنایع خونی وایي چې تر اوسه پورې شپږو ترانسپورتي شرکتونو د کارني تیر جواز اخیستی دی، خو تر دا مهاله د دغو شرکتونو له ډلې کوم یوه شرکت په عملي توګه د تیر په نښې سره د توکو لیږد نه دی پیل کړی. په داسې حال کې چې تر اوسه پورې د تیر په نښې سره 11000 باروړونکي موټر له اروپا او آسیا څخه افغانستان ته راغلي دي. ما ضرورت به داشتن موټرهای زیاتری داریم که مطابق با استانداردهای کشورهای همسایه باشه. موترهایی که فعلا استاندارد هستند تعدادشان کافی نیست، یعنی محدود است این موترها. د سوداګرۍ او صنایع وزارت وایي چې هغه موټرونه چې د تیر په نښې سره افغانستان ته راځي باید په هیڅ ځای کې ونه درول شي، په ګمرکونو او بندرونو کې ونه درول شي او تر اوسه پورې د ګمرکونو کارکوونکي په دې برخه کې په لازمه توګه نه دي روزل شوي. افغانستان د واټ د نړیوال سازمان 15 هیواد دی چې له کارني تیر څخه په ګټې اخیستنې کولی شي له آسیایي هیوادونو سربیره صادراتي توکي په مستقیمه توګه اروپا او افریقا ته ولیږدوي. او دا هم د کابل په بازارونو کې د یو شمېر بهرنی اسعارو په وړاندې د افغانۍ پیر بیه. یو امریکایي ډالر 55 افغانۍ او 15 شپېته پوله، یو ایرو 22 افغانۍ او شپېته پوله، د اماراتو یو درهم 15 افغانۍ او 50 پوله، زر هندۍ روپۍ 940 افغانۍ، زر ایراني تومانه 10 افغانۍ او 50 پوله او زر پاکستاني روپۍ په 503 شپېته افغانۍ بدلېدي. او دا هم یو ورزشی خبر. یو شمیر کارپوهان په دې باور دی چې د هیواد په سپورت کې د ستونزو او بې پروایۍ له امله افغانستان د آسیا په المپیکي سیالیو کې ښې بریاوې نه درلودې او آن وې نه کړای شول چې د مخکیني پړاو په کچه بریاوې خپلې کړي، خو د المپیک ملي کمیټه بیا وایي چې دغه بنسټ د آسیا په المپیکي سیالیو کې د بریاوو د ترلاسه کېدو څخه خوښ دی. له همدې ورزشي خبر سره زموږ د نن شپې خبرې ټولګه هم پای ته رسیږي. تر بیا مو په لویه او بخښونکي خدای سپارم.